زخم له مې تار وغوښ کافر شوم عمره ما انار وغوښ کافر شوم نو ولې به مې دار ته منصف نه خېجئ ولې به مې دار ته منصف نه خېجئ حق مې د سرکار وغوښ کافر شوم نو څنګه به مې مکتب کې بچي نه وجني څنګه به مې مکتب کې بچي نه وجني دوی له مې روزګار وغوښ کافر شوم شپه چې وه تیاره چې وه هر څه ټیکو شپه چې وه تیاره چې وه هر څه ټیکو اوس چې مې سهار وغوښ کافر شوم نو چا چې پښتونخوا مې لوټې لوټې کړه چا چې پښتونخوا مې لوټې لوټې کړه دوی له چې مې دار وغوښ کافر شوم نو ګوټ کې د جومات ښه مسلمان ګوټ کې د جومات ښه مسلمان وم بار چې مې ستار وغوښ کافر شوم نو شرط د حیات څه خبر شوی شرط د حیات څه خبر شوی یار مې وفادار وغوښ کافر شوم هغه پته خو مې نه لګي ته تا پټ که حقیقت هغه په شعر کې ستایي چې مخونه یې لږ سپین وي او په غاړه یې لونګین وي شاعره شوي غلطه او تا پټ که حقیقت هغه په شعر کې ستایي چې مخونه یې لږ سپین وي او په غاړه یې لونګین وي نو تا هسې کړم بدنام او دې ولګوي الزام او شاعر خو همیشه کوي نظر په ټول جهان او خبر نه وي نو خبر په هغه چا وي چې مخ باندې صفا وي چې رنګ ډنډه کې کم وي د هغه نه کړي نفرت او زه وایم حقیقت نفرت نه کړي د چا نه خبر شه د بیان شاعر په معاشره کې د لیمو لري مقام او تا هسې که بدنام نفرت نه کړي د چا نه خبر شه د بیان شاعر په معاشره کې د لیمو لري مقام او تا هسې که بدنام نو منم مقام اوچت دی خدا پکې صفت دی مثال د بورا دی بس په ګل باندې مین وي او په غاړه یې نو مین کوي په ګل ازغي هم ستایتل ازغي ته هم نظر کوي خالص ته ګل پشان او خبر شه خبر نه وي د ځان نو همیش ستای سپین رنګ او په دغې کوي جنګ او ما ونه لید چېرته چې تور رنګ وي ستایلی او غزلې دې لیکلې نو دا سترګې تک کې تورې چې کم دیوان کې ګوري د هر شاعر کتاب کې خامخا ذکر د توره وسوایه پسې نور نو په دغې کې هم چل وي په خپله ورته غل وي سرې شونډې اول وایي سترګې پرېږدي په جبین وي او په غاړه لونګین وي د سرو شونډو کړي ذکر خو زرې راشي فکر سمدسته په سپین مخ باندې تور خال کړي بیا بیان او خبر نه وي د ځان نو تور خال که تور وربل وي خو ستا فکر بدل وي تور خال که تور وربل وي خو ستا فکر بدل وي اول د دنګې غاړې او سپین مخو کې صفت او زه وایم حقیقت نو که غاړی که مخونه زه یې کومه صفتونه د رنګ پکې تمیز نه کړم که سپین وي او که تور او په تا بلیږي اور نو تمیز پکې ډېر زیات جج کړي مې حالات خو دومره به زه ووایم چې هر شاعر رنګین وي او په غاړه یې لنګین وي نو دموال حیات حیران شو چې پوهه په بیان شو جواب کې داسې وي چې غلط کې دا ګمان او خبر نه وي